سلام دهنه سهار دهنه بجو خبرون تموزه سمی الامینی هر کلای وایم سلور متکرر مجرمین تیر اورس په کندوز کې پولیس لوري ونیول شو د کندوز امنیه قماندانې ویان انعام الدین رحمانی وای پر دا کسانو تور دی چې په کندوز ښار کې غلاوی کړی او د کندوز ښار یو شیدون کې هم ټپی کړی دی ویل کېږي نیول شوی کسان خپل جرمونه هم منلی دي از شهروندان شریف ولایت کندوز خواهش داریم تقاضا داریم که همراه پلیسشان همکار باشه تا پلیس بتواند جنایتکارا و مرتکبین جنایت را بازداشت بکنه و ارگانهای عدلی و قضایی بسپاره د هیواد د صدراتي توکو لیږدوونکي موټر چې دوه میاشتې مخکې په ازمایښتي ډول د لاجوردو لاره تر ترکیې پورې وهلې وه هرات ته رسانه شول د هرات سیمې چارواکي وایي د ازمایښت له امله له دې لارې د سوداګریزو توکو د لیږد لومړی پړاو ډېر وغځول شو او په راتلونکي کې به یې د تګ راتګ وخت کم شي د قانونو د تړونونو بې برخلیکوالی په هیواد کې د مرمر ډبرو د صنایعو برخې د پانګوالو تیښتې لامل شوی دی د خصوصي برخې غړي وایي اوس مهال په هیواد کې د مرمر ډبرو د پروسس کارخونو د جوړولو په برخه کې 450 میلیونه ډالره پانګونه شوې خو د حکومت لخوا د مرمر ډبرو استخراج د بندېدو له امله د دې کارخونو چارې په ټپه درېدلې دي ځینې ټولنیز فعالین د افغانستان د مخابراتي چوپړتیاو د تنظیم اداره یا اترا په ناغېړۍ تورنوي دوی وایي اترا ادارې په سم او غوره ډول خپله دنده سرته نه ده رسولې او دغه کار د دې لامل شوی چې مخابراتي شرکتونه د مشتریانو له حسابه پیسې غلا کړي په همدې حال کې د اترا اداره ځینې دغه ننګونې مني خو د مخابراتي شبکو د شته چوپړتیاو د ښه والي لپاره د خپلو هڅو خبره کوي او د سولې په مشورتي جرګه کې باید اغیزناکه څیرې او د طالبانو پخواني غړي راوبلل شي ځینې سیاسي ګوندونه او مدني ټولنې له دې سره سره چې دغه جرګه د افغانستان په سولې بهیر کې اغیزناکه بولي خو وایي چې باید له طالبان سره د سولې پر څرنګوالي ملي اجماع رامنځته شي په همدې حال کې افغان حکومت وایي دغه جرګه به په راتلونکو ورځو کې جوړه شي او نړیوالې ټولنې هم ژمنه کړې چې دې جرګې له جوړېدو ملاتړ کوي کابل به د روان کال د کب د میاشتې په پای کې د سولې د خبرو اترو په تړاو د مشورتي لوی جرګې د ترسره کېدو کوربه وي هغه ناسته چې ویل کېږي د افغانستان د 34 ولایتونو استازي به پکې شتون ولري که څه هم د دې ناستې کره نیټه نه ده روښانه سوې خو د ولسمشرۍ د ټاکنو یو شمېر نماندان ټینګار کوي چې نه باید دا مشورتي جرګه د بین الافغاني خبرو د کمزوري کولو په موخه ترسره سي هوشدار میتیم با اونایی که به این فکر هستن که این جرگه را به خاطر تضعیف روند گفتگوی بین الافغانی مورد استفاده قرار بدن و یا به خاطر اهداف شخصی انتخاباتی از این جرگه سوء استفاده بکنن چون این جرگه نباید مورد اهداف شخصی و سیاسی اشخاص و یا گروه ها مورد سوء استفاده قرار بگیره په همدې حال کې یو شمېر سیاسي ګوندونه او مدني فعالین وایي په دې مشورتي جرګه کې د داسې څیرو ته بلنه ورکړل سي چې د سولې په بهیر کې اغیزمنې وي لویې جرګه عنعنوي مشورتي به معنی عزیز که ما در روز یک اجماع ملی را به وجود میاریم خوبش ایست که ما همه اقشار بلخصوص از طالبان خواهش ما هم ایست که اونا هم در مشورتي لویې جرګه اشتراک بکند بسیاری از کسانی که به گونه‌ای در منازعات افغانستان دخیل است و خصوص کسانی که بالای طالبان تاثیرگذار است از ولایت‌های مختلف افغانستان خود د اندیښنو او د غرض مشورتي جرګې د ترسره کېدو په تړاو د حکومت نظر څه دی حمایت و تعهد بر ازی بود که برگزاری لو جرګې مشورتي صلح را حمایت میکنن و از برگزاری انتخابات ریاست جمهوری شورای ولایتی و همچنان شورای ولسوالی حمایت کردن و ابراز آمادگی کردن که در هر عرصه دو بخش همکاری میکنن ولسمشر در روان میاشتی په اوږدو کې ویلی و چې د سولې لپاره به د ملي اجماع د رامنځته کېدو لپاره مشورتي لویه جرګه ترسره کړي او پکې به قومي مشران میرمنې ځوانان د پوهنتون استادان او د هیواد نورو برخو ته بلنه ورکړل سي دا وتر د مهاله وروستي خبرونه تر بیا مو الله